افغانستان کې د چرګانو د پارمنو سربیره د غوشی او هاګي د تولید بارخه کې د چرګانو د پارمنو او غلو د انو د تولید لپاره د خوراکي دانې جوړولو شرکتونه هم فعالیتونه ترسره کوي دا شرکتونه تر ډیره وتونې دي چې د بازار غښتنه یا تکاظا پراکړي د چرګانو د دا دانې ته ولدی شرکتونه د ننګرهار په ګډون د هیواد په نور بیلابیلو ولایتونو کې هم فعالیتونه ترسره کوي چې له ډېره وخت په دې برخه کار کوي او تونی دي چې د چرګانو د پرمنو لپاره غوښتنې پورا کړي د چرګانو د برابر او مناسب خوړو د جوړولو لپاره دا خورا مهمه ده چې څنګه د خوړو بیلابیل برخه په سمتوګه سره ګډي او مخلوط کړي پرادانه یا امدسوی دانه د دا چرګانو د خوراکي برخه په ځنګړی گډون کې یا مکسر کې سره گډیږي ترڅو خوراکونه په ټولو برخه کې مساوي ګټسي دغه گډونه یا مخلوطونه باید په واړ وخت کې په سم ډول تر سره او د خړو برخه باید په منظم ډول گډون کې یا مکسر ته ورزياتی سي شخوړه هغه دي چې د کیفیت لرونکو توکو څخه جوړسي بي وي او په واړ بايا پلور ثوانج سي چرنګا چې د چرګانو پارم کی تر ټولو ډیر لګښت د چرګوډ په خوراک راځي نو په ټیټه بایده دا چرګانو د نه جوړول د دوی د راتلون کې ناسل د لګښت کمولو یو لار ده د واړ خوراک ته تنظیم لپاره د چرګانو په دانې کې باید دا منځم او برابر اړین خوراکي توکي وکړول سي تر څو د اړتیا واړ د خوراکي توکو کاچا د دا دا دانې لاري چمتوسی ډی افور ماشاله ډیر خستکاري شروع کړي په ننګرهار کې نه بلکې په ټوله افغانستان کې چې کوم صنعتکاران دي چې نور ملکونو کې دغه د قرضې اصول شته غیر شرعي دي او خلک شرعي او ناشرې نو ګوري کې پاکستان دی او کې ایران دی او قبل دلته د ټورنومېم دغه شرعي قرضې دي چې هغه بيدوند سودي او دوه کوم برنامه لاس لاندې نیولې دا روانه کړي دا د دی صنعت او زراعت په بخش کې ډیر موثقه دی او ډیر کامیابی به روان دي د کرنېزي پرمختیا صندوق حاڅه کوي چې د نورو کرنېزي سکتورونو د پیوړتیا لپاره د کرنې د متشبثینو او د هوآد مالدارانو پام د کروندګرو او په ځنګړې توګه د چرګانو د پार्मونو لپاره د خورو تولید او غوړه پروسس تر واړوي تر څو پارم لرونکو په ټچلګشت او شکه کیفیت کې اړین خوراکي توکي تر لاسه او د دې صنعت ته ودی لپاره ګامونه پورته شي د کرنېزي پرمختیا صندوق ستاسو د کرنېزي سوداګرۍ ملګري